بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زمونږ نننۍ ویډیو د ګوګل پلی سٹور په باره کې ده، نو دا ویډیو پوره وګورئ او زمونږ چینل سبسکرایب کړئ. کله چې هم موږ د ګوګل پلی سٹور نه مختلف قسمه اپس ډاونلوډ کوو، نو دغه انسټالولو دوران کې دغه اپس زمونږ نه مختلف قسمه اجازهتونه غواړي، یعنی زمونږ کیمرې ته رسۍ غواړي، زمونږ مایک ته رسۍ غواړي، زمونږ کنټیکټس ته او دغه شانتي زمونږ میموري ته دی رسۍ غواړي، او د دې سره سره دوی زمونږ لوکیشن ته هم رسۍ غواړي، یعنی دا معلومول غواړي چې مونږ په کوم ځای کې موجود یو. نو مونږ اکثر په تاده کې یا د ناپوهۍ د وجې دغه اپس ته اجازت ورکو، او د دغه نه بعد دغه اپس زمونږ کیمرا، زمونږ مایک، زمونږ تصویران، زمونږ ویډیوز زمونږ د اجازت نه بغیر استعمالولی شي او هغه ته رسۍ دغه حاصل شي. نو مونږ له پکار دا ده چې مونږ د دې څه قسمه اجازت ورکولو نه اجتناب وکړو، او بل خبره دا چې مونږ د غیر ضروري اپس انسټالولو نه پرهیز وکړو. زمونږ مطلب دا نه دی چې تاسو د ګوګل پلی سٹور نه اپس مه انسټالوئ، خو د انسټالولو نه مخکې تاسو یو څو خبرې په ذهن کې یادې ساتئ. کله چې هم تاسو د ګوګل پلی سٹور نه اپ انسټالول غواړئ، نو تاسو د انسټالولو نه مخکې د دغه اپ ریویوز ګورئ، د دغه کمنټس ګورئ چې خلکو په څه قسمه کمنټس کړي دي، او د دې سره سره په ګوګل پلی سٹور کې د هر یو اپ ځان له خپل ریټینګ که پرز کړه د ریټینګ خو خلکو خوښ کړي او خلکو له سټارز خو ورکړي، نو تاسو دغه اپ انسټال کړئ، او که پرز کړه دغه ریټینګ خنو سټارز ولا خلکو کم ورکړي، نو د مطلب دا چې په دغه اپ کې څه نه څه مسله شته، دغه اپ خنه دی د وجې تاسو موبایل هینګ کیدی شي، مختلف قسمه مسلې مخې ته راتلی شي، نو تاسو دغه قسمه اپ مه انسټالوئ. د پوره ویډیو کتو لپاره ډیره مننه.